سوداګر او صنعتکارانو ته سانتیاوی برابرول موږ ته لومړیتوب دی. یادې څرګندونې کندهار والی حاجی محمد یوسف وفا د دوشنبې په ورځ سهار ولایت مقام کې د عالیقدر امیر المؤمنین شیخ صاحب حافظه الله په امر د هیواد د ټولو ګمرکونو د څارنې، د بندرونو د څارنې او د سوداګر او صنعتکارانو د ستونزو لرې کېدو په موخه له جوړ شوي پلاوي سره په لیدنه کې وکړې چې د پلاوي د مشرتابه او غړو تر څنګ د ولایت مقام د دفتر رئیس مولوي محب الله ګرمسیری او د کندهار د ګمرک رئیس مولوی محمد حامد احمد هم حضور درلود. د لیدنې په پیل کې د یاد پلاوی مشر او د ریاست الوزراء د اقتصادي معاونت اقتصادي صلاحکار حاجی محمد ابراهیم حکمت وویل په نیمروز، فراه او هرات ولایتونو کې له ګمرکونو او بندرونو څخه لیدنه او ارزونه کړې او هم یاد ولایتونو کې له سوداګرو او صنعتکارانو سره ناستې کړې او د ګمرکونو او بندرونو د ستونزو لرې کېدو تر څنګ د سوداګرو او صنعتکارانو ستونزې او غوښتنې هم یاداشت کړې او ډیر ژر به یې د حل په موخه له اړوندو ادارو سره شریکې کړي. حاجي محمد ابراهیم حکمت وویل کندهار ته یې هم په همدې موخه سفر کړی تر څو دلته د کندهار او سپین بولدک ولسوالۍ د ګمرکونو څخه له نږدې وګوري او هم کندهار کې د سوداګرو صنعتکارانو سره له نږدې ناستې وکړي تر څو یې ستونزې او غوښتنې واوري او بیا ورته حل لارې پیدا کړي. له هغه وروسته کندهار والی حاجي محمد یوسف وفا لومړی راغلی پلاوي ته شرغلاست ووایه او مننه یې وکړه چې د یوه مهم کار لپاره کندهار ته سفر کړی او په خپلو خبرو کې د سوداګرۍ او صنعت پرمختګ د هیواد ولس او نظام لپاره خورا مهم یاد کړ چې په خبره ټول مسؤلین شپه او ورځ په دې هڅه کې دي تر څو سوداګرو صنعتکارانو ته پوره اسانتیاوې په ګمرکاتو، صادراتو، وارداتو، ترانسپورټ او نورو برخو کې رامنځته کړي او دا برخه ولایتي ادارې ته لومړیتوب لري. کندهار والی د خپلو خبرو په دوام وویل ټول سوداګرو صنعتکاران د اقتصادي شورا له لارې خپلې ستونزې، غوښتنې او وړاندیزونه له ولایتي ادارې سره یو په یو شریکوي چې ولایتي ادارې د حل په برخه کې هر وخت ډیر ژر اقدام کړي او همداراز یې زیاته کړه چې اړوندو ټولو ادارو ته یې سپارښتنه کړې تر څو له سوداګرو صنعتکارانو سره پوره همکاري او همغږي ولري او هم ورته هر ډول اسانتیاوې برابرې کړي.